درس بس بين اول دام بس غزال برتاي اي وقت شيخ لوكر دير بزن بيغان سو خو بس اي ارشاد دي ارشاد اورو وشي يا خو اسخوان بده وشبو كي نشتا يا خو اسخوان بده وشبو كي نشتا اها ويا خو خو غد شا بخلو كي نشتا واه دير خو يا خو اسخوان بده وشبو يا خو اسخوان بده وشبو كي نشتا ويا خو خو غد شا بخلو كي نشتا اها دير خو او پملمانو بي كارتون اډاکو په میلمنو به یې کټونه ډاکو هغه ځوانان اوس په حجرو کې نشته حد جي ډېر ښکلی ورور به راپاسي او خپل ورور خفه کي ریښتینې مینه د چا زړو کې نشته ډېر ورور به راپاسي او خپل ورور خفه کي ریښتینه مینه د چا په زړو کې نشته ډېر ښه یا شکان په زړه کمزوري ډېر یا شکان په زړه کمزوري ډېر او یا خو انصاف په مشکو کې نشته وچی یا شکوان په زړه کمزور یې ډیر او یا خو انصاف په مشکو کې نشته او یا خو می غم په زړه اثر نه کوي یا خو می غم په زړه اثر نه کوي او یا خو می وښه په لیمو کې نشته حد جی ډیر مزیدار او مکتب وچی یا خو افتارستان شپه خښه یا خو اوترستاني شپه خښه یا خو اوترستاني شپه خښه او یا خو شراب پر پیالو کې نشته یو جواب دی راکړو ګولي یو کدا سبل شي یو جواب دی راکړو ګولي یو کدا سبل شي او خدای خبر کشل شي ګولي خدای خبر کشل شي واه دی واه ډیر ښه او سو که رس وکړي په دولت پسې دا منډي سو که هرس وکړي په دولت پسې دا منډي او پاتې د نیمګړی کدا ټول جهان د خپل شي واکي خبر کشل شي واه ډیر ښه جی او سکه بهار راشي چې خزان پسې را درومي سکه بهار راشي چې خزان پسې را درومي و زړه مې نه ښه کیږي کدا ټوله سیمه ګل شي واه خبر کشل شي ګولي ډیر ښکلی ډیر ښکلی و هسې زه جړېږم ګینې ښه په دې پوهېږم حس ز جړېګم ګینه خپه دی پویګم خپه دی پویګم ورابه په کار نشي کمې داسې یاران سل شي واه خدای خبر کشل شي ګولې خدای خبر کشل شي او مکتب او چستا سره دولت او تر وای غریب خیم ستا سره دولت ته او تر وای غریب خیم او ما نه به جونګړه تا نه پاتې به محل شي خبر کشل شي ګولې خدای خبر کشل شي ډېر ښکلی ډېر جواب دراک رو ګولې یو کدا سی بل شي خدای خبر کشل شي ګولې ډېر ښه ډېر مننه او تر سی خدای دې آباد او خوشحال لره مننه مرګریو خوشحال او آباد شي